إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، کتاب ریاض الصالحین د شرح په سلسله کې زموږ د مبارک درسونه روانو. نن به انشاءالله یو نوی موضوع شروع کوو. الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي د حق د بیانولو، او بیا د الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي په هغې باندې د عمل کولو. نننۍ چې کومه موضوع ده نو هغه په دې عنوان ده د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کول یا د الله د نعمتونو شکر ویستل. امام نووي رحمه الله باب یې دی باب فضل الشکر یا باب وجوب الشکر. باب په بیان د دې کې چې د الله د نعمتونو د شکر د ویستو فضیلت یا د الله د نعمتونو شکر به لازم وباسي. دا خبره د ساتي چې د ایمان حصه د شکر ویسته او د الله سبحانه وتعالی د نعمتونو اقرار کول د ایمان حصه ده. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره کړې ده. بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولقد کرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. الله یقینا موږ عزت ورکړی آدم علیه السلام بچو ته، او په وچه او په لمده مغو له لارې ورکړي دي. هغوی ته ملته ژوند اسان کړی دی، د اوسېدو ځای مو له ورکړی، او د پاک خوراک نه موږ هغوی له ورکړی دی. او په ډېرو مخلوقاتو باندې الله وایي ما د انسانان غوره کړي دي. نو کله چې ته سوچ وکړې او نظر وچورلې نو دستا غیر چاپیره چې څه دي او ستا خواوشاته چې څه دي د الله سبحانه وتعالی ستا دپاره مسخر کړي او ستا په خدمت کې لګیا دي. نور انسان سره دومره طاقت نشته چې دا غټ غټ مخلوقات د خپل کنټرول لاندې کړي. په دې کومه ځمکه باندې چې ته اوسېږي، دا ځمکه هم د الله سبحانه وتعالی نعمت دی او بیا یې راټینګه کړې ده. نو دا هم دغه نعمت دی، زموږ دپاره یې مسخر کړې ده. او چې کله زلزله راشي یو څو سکنډه نو د ټولې دنیا طاقت که راجمع کړي دا ځمکه نشي ودرولی. بیا دې دریابونو ته ګوره، دې اوبو ته ګوره، دې موسمونو ته ګوره، او دې ځناورو او دې څاروو ته ګوره. دا هر څه الله سبحانه وتعالی زموږ دپاره مسخر کړي دي. چې موږ ټول دا منو چې دا ټول هر څه الله سبحانه وتعالی مسخر کړي دي زموږ دپاره، نو بیا پکار دا دی چې موږ شکر وباسو د دې نعمتونو. او چې کله موږ شکر وباسو نو دا د عذاب نه د بچ کېدو یو لار هم ده. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي ما يفعل الله بعذابكم. الله وایي ستاسو په عذاب باندې څه کوي. الله که موږ له عذاب راکړي که موږ له رانه کړي، نو د فایده شته نو د نقصان شته. که دا ټول مخلوقات جهنم ته لاړ شي د الله په بچایي کې هېڅ کمی نه راشي. او که دا ټول مخلوقات د الله داسې بندګي وکړي لکه څنګه چې الله غواړي او جنت ته لاړ شي، د الله په بادشاهۍ کې څه زیاتی نشي راوستی. موږ که جنت ته لاړ شو دې کې د الله څه فایده نشته، او موږ که والعیاذ بالله جهنم ته لاړ شو نو دې کې الله سبحانه وتعالی ته نقصان نشته. هغه په هر حال کې غني بادشاه دی، خو فایده او نقصان ټول زمونږ دی. ما یفعل الله بعذابکم، الله ستاسو په عذاب باندې څه کوي. ان شکرتم وآمنتم، که چېرې تاسو شکر وویستو او ایمان هم راوړو. دا پکې شرط لګولی عذاب نه بچ کېدو لار دا ده. که تاسو شکر وباسئ او تاسو ایمان راوړئ نو بیا الله تاسو له ولې عذاب درکوي. نو د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کول دا د مؤمن ژوند دی، دا د مؤمن ژوند دی، دا د مؤمن طریقه ده. بله دا چې دا د هغه خلکو خوی دی چې هغه وفاداري د درنو اخلاقو خاوندان دي. د هغوی خوی دی چې څوک ورسره ښه وکړي نو په جواب کې د هغې شکر ادا کوي. او دا د سپک انسان کار دی چې کله ورسره څوک ښه وکړي نو دی ښه په هغه خپله سرکشۍ کې ډېر شي.
ځکه شاعر و اذا اکرمت الکریم ملکته و اذا اکرمت اللئیم تمرده. وی د درون سړي سره چې خو کې نو دا د خپل موټي لاندې کو، د خپل لاس لاندې دی کو. د اوس عمر برله ستا دا ښه نه یری که هر څه وشي، خو دا وې په زړه کې چې په یو وخت کې د کس ما سره دا منډه وهلې او دا ښه یې کړي. او د سپک سړي سره چې خو کې هغه ښه مس شي، نو بیا خلکو ته وایي نه زه د دې حقدار وم او په ما کې څه مقصد و، هسې نه دي کړي. دا به تاسو اورېدلي د سپکو خلکو دا اخلاق، څوک سره خو کې به پسې وروسته خبرې هم کوي، او درون سړي سره چې د خو کړو بس د مرګه پورې به دی دغه یادوي. ځکه دا یې ساتئ چې د درون سړي نظر په دې نه چې ما د خلکو سره څه کړي دي، یعنې ما کم ښه کړي دي، خو نظر یې په دې چې د خلکو ما سره څه ښه کړي دي. دې ته نه ګوري. درون سړی دکې دوه د غټ صفات، یو چې چا سره خو کې دا نه یادوي، او یو چې سره څوک خو کې دا نه یری. د دې په عکس باندې د سپک سړي کار هغه د دوه کارونه چې چا سره خو کې نو بهر قسمې جامې وباسي، او دویم چې څوک سره خو کې نه هغه په ځي باندې یری. چې دا دومره نعمتونه الله سبحانه تعالی موږ له راکړي دي، نو بیا که موږ په خلکو کې ځان شمارو چې هغوی له الله سبحانه تعالی درانه صفات او درون خوی ورکړی دی، بیا به لازم د الله سبحانه تعالی نعمت شکر ادا کړي، لکه چې ښې کړي دي موږ سره. بل الله فاعبد وکن من الشاکرین. الله وایي د الله بندګي کوه او د هغه شکر ادا کوه. مطلب دا شو که د الله صحیح بندې نو شکر به ادا کړي. ځکه دې کې د عبادت او شکر یو ځای ذکر کړی. بل الله فاعبد وکن من الشاکرین، بندګي د الله کوه او شکر د هغه وباسه، شکر ادا کوه په هر وخت کې. او دا خبره یې ساتئ د فایدې دپاره چې شکر ویسته دا نیم دین دی. نیم سړی به چې شکر ویسته څنګه نیم دین دی؟ په دین کې خو ډېر اعمال دي، او صرف شکر ویسته څنګه نیم دین شو؟ ګوره دا خبره خو موږ ټولو ته معلومه ده چې انسان یا په نعمت کې او یا په امتحان او په مصیبتونو کې، یعنی یا به په مصیبت کې ژوند تیرې یا به په نعمتونو کې تیرې. دوه کې یو به درېیمه لار شتي؟ نه، درېیمه نشتي. په تا باندې لازم په یو وخت کې یو حال دی، یا خو د باندې مصیبت دی، مشکلات دي، او یا د باندې نعمت دی، خوشحالي ده. نو کله چې د باندې نعمتونه یي نو شکر به ادا کې، او کله چې د باندې مصیبتونه یي نو څه به کې؟ صبر به کې. نو خبره م ټوله دغه ده. نو نیم دین شو که نه شو؟ یعنی ستا وخت یا په مصیبت کې دی، یا په نعمت کې دی، یا په صبر کې او یا په شکر کې. دا د مؤمن ژوند دی. ذکر رسول صلی په حدیث کې وایي، صحیح مسلم کې کوم حدیث دی چې عجبا لامر المؤمن. رسول صلی د مؤمن دا خبره ډېره عجیبه ده. د ده دا معامله ناشنا معامله ده. هغه څنګه؟ وایي چې د ده په هر کار کې خیر دی، او وایي دا صرف د مؤمن شان دی. هغه دي چې ان اصابته سراء شکر و ان اصابته ضراء صبر. که چېرته نعمت ول الله ورکړي شکر ادا کوي، که چېرته مصیبت په الله راولي نو صبر وباسي، نو په هر حال کې دته خیر میلاوي. صبر چې څوک کوي الله ول اجر ورکوي، شکر چې څوک وباسي الله ول اجر ورکوي، نو په هر حال کې ته اجر میلاويږي، ته دې نه پاتې کېږي. ځکه یو حدیث کې دا راځي، یو روایت کې امام بیهقي رحم الله راوړی دی د انس بن مالک رضی الله عنه، الایمان نصفان. د ایمان دوه حصې دي چې په منځ کې نو څو حصې شوې؟ دوه شوې، نصف او نصف، نیمه او نیمه. نصف صبر و نصف شکر. دا نیمه حصه صبر دی او نیمه حصه شکر دی. الله سبحانه تعالی موږ له توفیق راکړي چې موږ د ژوند په صبر او د شکر په منځ کې تیر کړو. دا اوچت انسان چې یا د الله شکر ادا کوي یا صبر کوي، دا ښکلی ژوند دی. که څه ورسره وي نعمتونه د الله شکر دی، که مصیبت سخت وي صبر دی د الله له طرف نه. او د شکر ادا کولو سبب دا دی چې تا سره ښه وکړی شي نو ته به بیا ثنا وې، حمد وې، ښه صفات په د هغه چا بیانوي چې تا سره ښه کړي. دې ته شکر وایي. شکر ادا کول دې ته مو چې ته اعتراف وکړې د هغه نعمت او نسبت یې وکړې هغه چا ته چا چې درکړی. او دا خبره مخکې راشي چې شکر ادا کول دا په درې قسمه وي. مؤلف رحمه الله یو څو آیتونه راوړي، بیا د هغې نه بعد تقریبا 4 حدیثونه راوړي.
د آیتونه به وایو د حدیثونه او منځ کې چې کومې فایدې دي هغه به بیانوو انشاءالله. اولنی آیت راوړی د الله سبحانه وتعالی وایي فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. الله وایي ما یادوئ زه به تاسو یادوم. دا غټه خبره یاد ساتئ، ما یادوئ زه به تاسو یادوم. ځکه حدیث کې دا راځي چې الله سبحانه وتعالی یادوا په هر حال کې، کراهت یو که سخت دی، خصوصا په راحت کې چې یادې نو تا به یادې په سخته کې. او چې کله یو انسان الله نه یادې په راحت کې او بیا په سخت راشي نو د الله په هیڅ پروا نه چې په کوم ځای کې مړ کېږي او په کوم ځای کې به سخت ده او په کوم ځای کې مصیبت دی، الله یې مهر کړي. نسوا الله فنسیهم. الله وایي دوی الله هېر کړی دی، ما مهر کړی. قیامت په ورځ به د بعضو خلکو ته الله وایي، هغه به چغې وایي د الله نه به مرسته غواړي. الله به ورته وایي په دنیا کې زیات کړی وم چېرته؟ په دنیا کې تاسو زه چې ته یاد کړی ما ذکر هم کړی، نن زه تاسو څنګه یاد کړم؟ ما هم تاسو هېر کړي یې. او چې رب العالمین هېر کړي که نه، والله لازم که څوک ته یاد کړي. او چې الله یادولي نو که دا ټوله دنیا دې هېر کړي هېڅ پروا مه کوه. د چا چې ملګرتیا د الله سره شي نو د ده په خلاف که دا ټوله دنیا شي څوک یې څه نشي کولی. او چې الله سبحانه وتعالی د چا نه ناراضه شي نو که د سره دا ټوله دنیا ودرېږي خو څه ورته نشي کولی. اصل مقصد هغه دقه دی چې موږ الله سبحانه وتعالی راضي کړو او ملګرتیا د الله سبحانه وتعالی سره وکړو نو بیا دا هر څه ستا دي. ځکه دا خبره یې د ساتئ چې د چا نه الله ورک شو نو د ده سره څه دي، او د چا سره چې الله یي نو د ده نه څه ورک شوي دي. یو سړي د الله سره تعلقات او رابطې هېڅ خبره نه ده که هېڅ څه ورسره دی، او یو سړي سره هر څه یي او د الله سره رابطه نه یي او د سره دي څه چې دی وایي ما سره دا دي او دغه دي. چې مالک د سړي نه ناراضه یي نو دی به څنګه ژوند تېروي او څنګه به دی خوشحاله شي. الله سبحانه وتعالی زموږ نه راضي شي او الله سبحانه وتعالی زموږ تذکیره په اسمانونو کې وکړي. الله سبحانه وتعالی د انسانان یادوي چې کله دوی الله یادوي. او ځکه حدیث کې دا راځي که چېرته یو مجلس کې یو مؤمن الله وایي ما یاد کړي نو زه د ده د مجلس نه په غوره مجلس کې یادوم او هغه په اسمانونو کې د ملایکو په مخ کې د هغوی تذکیره وشي. حدیث کې دا راځي چې جبریل علیه السلام ته الله وایي جبریل هغه ته یا الله حاضر یم د ملایکو ته ووایي چې زما د پلاري سره محبت دی تاسو سره محبت کوئ. هغه اسمانونو والا ته ووایي ملایکو ته وایي بیا رسول صلی الله علیه وسلم چې د ځمکې والا په زړونو کې الله سبحانه وتعالی دغه سړي لپاره محبت پیدا کړي. دا چې کله الله تا سره محبت وکړي او ستا الله سره محبت وي نو د ټولو خلکو د زړونو به الله تا ته راواړوي. ستا تذکیره به ذکر به ستا ژوندی پاتې شي. ګوره دا کوم خلک چې دیندار دي او په تاریخ کې تیر شوي دي د پیغمبرانو نه شروع وکړه او د اوسه پورې راځه دا ټول خلک په سیرت کې او په تاریخ کې ژوندي دي اگر که مړه شوي دي خو د هغوی سیرت د هغوی تاریخ د هغوی ذکر څه دی هغه ژوندی دی. ما ته داسې چې ته باچا وښایي خو به داسې باچا تاسو ښایي چې هغه به دیندار هغه هم د دین د لاسه به ژوندی خو داسې باچا ما ته وښایي چې دین سره تعلق نه او سم زورورو او سم مالدار او دغه ذکر پاتې شوی الا دا کېدای شي دې سره ته وښایي چې فرعون او حامان او قارون نو دا به ښه ذکر نه دي چې دوی ذکر پاتې شوی دی خلک به خو خبرو یادوي نه. او زه درته بېشماره په لکو غریبانان داسې خویشم چې د هغوی هېڅ هم نه و خو د دیندارۍ د لاسه سیرت او تاریخ همیشه د ځان سره تړلي دي او ژوندي دي او وخت په وخت یې موږ تذکیره کوو نو الله یادوي الله به تاسو یادوي. فاذکروني اذکرکم واشکروا لی الله زما شکر ادا کوئ شکر وباسئ زما د نعمتونو ولا تکفرون او کفر مه کوئ. دې کې کله چې د شکر د ادا کولو په مقابله کې کفر راشي نو کفر نه مراد هغه کفر نه کوم چې سړی د اسلام نه خارج کوي. کفر نه مراد څه دی؟ ناشکري یعنی انکار مه کوئ زما د نعمتونو نه. د نعمتونو نسبت الله وایي ما ته کوئ دا د مسلمان طریقه ده. اول به اقرار وکړي چې د نعمت د چا د طرف نه دی؟ د الله د طرف نه دی. بې د هغې نه بعد به شکر ادا کړي. او انشاءالله زه به تاسو ته په دې باندې
یو څو مثالونه پیش کومه چې دا صفت په حقیقي معنو سره چې اول چا به خبره عمل کړی دی هغه څوک دي؟ هغه پیغمبران دي علیهم السلام. نو ګوره ابراهیم علیه السلام مبارک الله سوی ان ابراهیم کان امة قانتا لله. الله ابراهیم علیه السلام امامو یعنی مشرو د موحدینو، قانتا لله حنیفا، الله طرف ته رجوع کوونکی او د الله توحید ته مایلو او د شرک نه بالکل صفا او د شرک نه اورېدلی انسان. ومخکې الله سبحانه وتعالی سوی شاکرا لانعمه، شکر به ادا کوو د الله سبحانه وتعالی نعمتونو. دا صفت په پیغمبرانو کې دغه شان الله سبحانه وتعالی نوح علیه السلام مبارک وی ذریة من حملنا مع نوح انه كان عبدا شکورا. یقینا هغه شکر گزار بنده والله وی. کله چې ابراهیم علیه السلام ته الله اسماعیل او اسحاق علیهم السلام ورکړو په دې عمر کې چې هغه عمر زیات نو سوی الحمد لله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل واسحاق. شکر ادا کړ الله سبحانه وتعالی، حمد او ثنا وی د الله او د نعمت نسبت رب العالمین ته وکړو. وی شکر دې دا الله، حمدونه دا الله د پاره دي چې په دې عمر کې مال اسماعیل او اسحاق راکړو. دا د مؤمن شان دی. او چې څومره شکر ادا کې د نعمتونو به ډیریږي. الله په قرآن کې سوی لئن شکرتم لازیدنکم. الله کې تاسو شکر ادا کو نو د نعمتونو به تاسو سکما د نعمتونو به ډیر کما. دا غیر بعد مؤلف رحم الله بل آیت بیان کړی دی هغه ماده قوی لئن شکرتم لازیدنکم او دې تفصیل مخکې خوک. بل آیت راوړی دی وقول الحمد لله. الله امر کړی دی چې زما حمد وای لما خصفات بیان کړي. بل آیت راوړی واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمین. جنتیان چې کله خبرې وکړي نو باخره کې بس وي ان الحمد لله رب العالمین. او زه تاسو ته جنتیان مبارک یو څو آیت تاسو مخکې څو آیتونه تلاوت کوم چې تاسو پته وي چې جنتیانو په خوله باندې به همیشه شکر وي، ځکه چې دا نعمت سبحان الله چې سړی د جهنم نه بچ شي او جنت ته لاړ شي، الله دې موږ ته نصیب کړي. او بیا په جنت کې قسم نعمتونه او بیا د الله سبحانه وتعالی د مخ دیدن د دین به نور اوچت نعمتونه سي. ځکه الله سبحانه وتعالی د جنتیانو مبارک وي چې دوی به وي الحمد لله الذي نجانا. شکر دې الله حمد او د الله ثنا په دې باندې چې الله موږ بچ کړو د جهنم نه، د ظالمانو نه، د هر څه نه بچ کړو. وبل ځکه الله وی جنتیان به وي الحمد لله الذي هدانا لهذا. شکر دې الله او حمدونه او ثناګانې د الله چې موږ ته لار او خو د جنت. وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. او که چې الله را در جنت لار نه خو موږ نشو راتلای دلته. او بل ځکه الله وی جنتیان به وي الحمد لله الذي صدقنا وعدنا. شکر دې او حمدونه دا غرب چې کوم لوزي موږ سره کړو غیر رښتینه کو. وبل ځکه الله وی جنتیان به وي الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن. شکر او حمدونه او ثناګانې دا غرب چې زموږ نه یې ختمه کړه. او د قایتونه کې مخکې وي الذي احلنا دار المقامه من فضله. چې موږ په دې جنت کې موږ له زیرا کو په دې باندې شکر دې الله. نو دا ټول خبرې به دوی کوي. خبره په جنت کې بناسي غب شپ لګي دی او بل سره قسم خبرې کوي، د دنیا غ تذکيري وکي. دا ټول به جنتیانو په منځ کې الله سوي واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين. چې هر سوي الله په اخر کې بدقه وي چې الحمد لله رب العالمين. شکر دې الله حمدونه او ثناګانې او چت صفات ټول دا غرب د پاره چې موږ له جنت راکو.
او دیزی ته راوستو. نو ما خبره دی پر راواغسته چې جنتیان په جنت کې وخت په وخت سوی حمد بوي او ثناګانی بوي او د الله سبحانه وتعالى اوچت صفات به بیانې. به دا خبره ساتي چې شکر وسته یا شکر ادا کول دا په درې قسمه بیانې او لازم به د درې طریقې استعماله. اول دا چې شکر وسته په زړه باندې، نو په زړه باندې سره څنګه شکر ادا کوي هغه دي چې چا چې د نعمت تر کړه دی د دې نعمت نسبت باغه ته کې په زړه کې به چې دا چا طرف نه دی د الله طرف نه دی، بل چا چې د نعمت تر کړه دغه سره محبت ساتي دې ته وي د زړه شکر ادا کول. وما بكم من نعمة فمن الله، کوم نعمت چې تاسو سره چا طرف نه د الله طرف نه دې ته وي د زړه شکر ادا کول. په زړه باندې شکر ادا کول هغه دي سي دوه خبرې دي بکې نعمت نسبت بچاته کې الله ته بکې او د الله سره محبت ساتي. دویم د شکر ادا کول په جبه باندې چې په جبه باندې ته د الله سبحانه وتعالى اوچت صفات بیان کی او په جبه باندې د نعمت نسبت الله سبحانه وتعالى ته وکړو. دا وایي چې زما هیڅ طاقت نشته. الله سبحانه وتعالى ګوره پخواني ډېر داسې خلک تباه کړي دي چې هغوی به دا ټکي ډېر ویل چې دا زمونږ دی او زمونږ کمال دی مونږ داسې کړي دی او مونږ دغه کړي. دا قسم خلک الله سبحانه وتعالى تباه کوي او د نعمتونو ترې اخلي. نو د نعمت نسبت الله سبحانه وتعالى ته کوي او دا وایي چې زه عاجز انسان زه به څه وکړم. دا څه چې د الله رحم او کرم دی او څه چې د الله نعمت دی. زه کمزور انسان یم، زما به څه طاقت وي. ګینې پلانې خو زما نه زیات طاقتور دی هغه سره څه نشته. هغه پلانې زما نه زیات مالدار دی دغه سره نشته. پلانې زما نه زیات ښایسته دی دغه سره نشته. پلانې زما نه زیات تعلیم یافته دی دغه سره نشته. د پلانې قوم او نسب زما دې نه ښه اوچت دی دغه سره دا نعمت نشته. دلیل دی په دې باندې چې نعمت ورکول دا صرف د الله سبحانه وتعالى کار دی او نعمت بندول هم صرف د الله سبحانه وتعالى کار دی. او کدا په مهنت او په کوشش او په تعلیم وي نو دا عرب بدل وږي نه مړوي ځکه چې دوی د سره مهنت نه کوي. سستی به ډېره زیاته ده. ته وایه چې یو 2 منټه فاصله د پیاده وال غواړي نشي تللی پیاده هغې دپاره هم ګاډی استعمالوي. نو که دا په زور وی او که دا په تعلیم وی او که دا په وزني سامان اوچتولو سره وی او په ډېر محنت وی نو ټول خو به زیات مالداره پښتانه وو ځکه چې دوی ښه د وزن کار کوي، ښه وزني شی اوچتولی شي، ښه سخت کار کولی شي او کوي بیا به ټول زیات مالداره دوی وي او ټول زیات غریبان هم به دا خصوصا د سعودیان وي. دوی بالکل په نعمتونو کې ډوب پراته دي نه مزدوري سخته دا نشي تېرولی. خبره ټوله تقدیر ده او چې څه الله درکوي هغه به درکوي، چې څه نه درکوي هغه ته نشي حاصلولی. ډېر داسې کسان زه شخصي پېژنم چې هغوی 14 سبق ویلی دی او بعض پکې څه دي او څه دي دلته راغلي دیاړي ورته هم نه میلاوي. اوس ناستې په دې انتظار کوي چې د دیاړي که څوک بوځي چې لاړ شم هغې له هم څوک نه بوځي. او ډېر داسې زه شخصي پېژنم چې ورته وویل دستخط وکړي نو زه ګوته لګوم دستخط هم نشي کولی. حالانکه دستخط څه شي خاص یو کې لپاره کرښې ووه بس د دستخط دا هم نشي کولی لپاره ګوته لګوي او هغه د کروړاو د ایربونو او د کربونو ریالونو او د روپو مالک. نو نعمتونه ټول د چا له طرف نه دي د الله سبحانه وتعالی طرف نه. او که یو نعمت موږ سره نه وي دا هم د الله طرف نه موږ ته نه راکړی شوی. لکه څنګه چې ما په اوله کې ووایي چې د مسلمان ژوند د 2 خبرو په منځ کې دی څه صبر او شکر. څه دي په دې باندې شکر، څه نشتي په هغې باندې صبر. الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي د دې ژوند تېرولو. نو موږ خبره دا کوله چې یو خو به شکر ادا کوي په زړه، دویم به شکر ادا کوي په څه په جبه. الله په قرآن کې سوي واما بنعمت ربک فحدث. هر چې نعمتونه ستا د رب دي نو دا یادوه. د نعمت یادول په 2 قسمه، یو د تکبر د لاسه او یو د دې د لاسه چې یعنې ته نسبت کې د نعمت الله ته نو دا په کار دی دغه اولنی حرام دی. ته اوس یو سړي ته ما سره دومره مال او دومره ګاډي دی او دا تکبر د لاسه دا حرام دی. خو یو سړي ته وایي چې ما سره داري الله را کړي الله رحم دی نو دا اوس شریعت غواړي. ځکه عمر بن عبدالعزیز رحمه الله بداوي تذاکروا النعم وي د نعمتونه یادوي فإن ذکرها شکر د دې را یادول د شکر ادا کول.
زمونږ ته چې وې څنګه بس وې ته به چې یا الله کې جیب کې رسه 2 علمات پراته وي دله مې ورکړی خوار به ته دې شي وګوري بس دغه ژوند دی دغه الله دې مسافري تباه کړي او الله دې غریبي ورکه کړي او په دې خبرو به نو ته به چې دې چې د سوال کوي دومره غریب چې به معلوماتو کې نیم کیله دې غریبي چې بس کوي کوری خزئی بچی مور پلارشتي خه حیا او عزت کې ژوند بیا وي بس اوټي ژوند دی سجون به مسافر به سجونی وي شکر وباس مسافر به سجونی کله به غریبۍ ته کنځلې کوي کله به غریبۍ ته خیرې کوي دا د بيدینو خلکو کار دی د مؤمن په خوله باندې همیشه الحمدلله ځکه حدیث کې دا راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا خبره کوله الحمدلله علی کل حال په هر حال باندې الله شکر دی د عرب چې کله مړی خخې دغه ټیم کې الحمدلله وایي زمونږ د ویر او سب ناشنا زړونه یې د دې خلکو مړی به خخې وایي شکر دی دوس خبر نه چې دیولې د شکر وباسي یا شکر به وباسي یا الله ستانه راضی هم په هر حال کې ستا شکر دی اگر که تا زمونږ نه دا پلانې واغستو خو ته مالک بیا په مونږ راضی یو دې د لاسه د عرب په دغه ټیم کې شکر وباسي او زمونږ هغه په دغه ټیم کې د جاهلیت او د کفر خبرې شروع کی منګه جو صرف الله دې دلی ولیاذ بالله او دا زمونږ قسمت دي سي خوار ده او قسمت دي سي کم او غریبي دي سي کم پلانې بوډا ولې نه مړ کېدو پلانې بوډۍ ولې نه مړ کېدو دا قصې به شروع کی او سړی مړی خخې او دغه ټیم کې مو د الله شکر د پاره حال کې د ځمانو کې د ځمکې او اسمان فرق دی د ځمکې او اسمان فرق دی په ځمانو کې نو د نعمتونو را یادول دام د نعمت شکر ادا کول دی ځکه حدیث کې سره راځي ان الله يحب ان يرى اثر نعمته على عبده دا الله د خوخه ده چې د نعمت ته اثر په خپل بنده باندې ویني پیسې درکړې دي وې لګوا جامې درکړې دي وې غونډه پیسې درکړې په خپوي کا نعمت پر اخکارا کې نعمت در اخکارا کولو طریقه ده چې سچې الله درکړې پرې چې خلک ویني په دې باندې الله سبحانه وتعالى خوشالي الله در طاقت درکړې د جامې د غوستو خ جامې غونډه پیزار په خو کو خصفا ستره ګرځه د نعمتونو الله تعالی درکړي او مونږه په یو بل باندې دومره بدګمانه شي او څه نظر دا مسله نه چې خپل رور تم نه وي چې ما سره دی خپل پلار تم نه وي او پلار زوی ته نه وي پلار ګورې زوی ته نه وي چې ما سره دی او زوی پلار ته نه پته نه لګي دا خلک وي چې نهر غونډه کیږي خلک نهر نه ته نهرې ځکه سړی په خپل څنګه پر نور باندې دغه ګمان کوي ندی غریب د نعمتونو لیدلی نهري ویني نعمتونه یې دا مطلب چې ټول خلک د قشن نهر دي زما دي نعمتونو ته یو بناسینو چې ما ویني په ما پسې بغیر شي دي شنه په کار سید د نظر حفاظت دغه لپاره د سار ماخام د اسکار وای منځنه د اسکار وای الله وی ساتي خدای چې خلکو ته دروغ وای نو په دروغ خو به الله رانیسي دا ته ګناه کار کوي ما سه ورځ یو قسم راو شو گاډه راته خو دا گاډه مې اغسته دي ما زه الله دې به برکت واچي به زروان شم به راته وازو ما شي چې له زموږ ارور ته ونه باندې خبر کړه ما وی نه خوري چرته نه دا ما است خبري سرور به دې سره سوق کته سره حسد کوي کته سره هر څه کوي دغه به الله ته پوښ کی او ته دا دروغ وای دا غزګ جواب ته پوښ کی درچا ګړې ته وته کله چې کرای کړو پلان دا دروغ نه دي په دې باندې الله رانی شي نه او بیا دا سره دا کوم چې نعمت نه راخاره کوي الله دې قشن ساتي لکه مثال کې سږي کې پروګرام دی ول روان دی دی بل لازم خلق پړ ځکه کده لړ برابر نو بیا الته خلکو نه خبرې پټی کړی دي بیا غره ښکار کی دی به د قشن ګرځي عمرله به مرشي صندوق کې واچي ویلېږي پاکستان ته ولي قصه ختمه شو د الله سبحانه وتعالى د خوخه د چې نعمت څه شي راخکاری شي په دې بنده باندې درېمه طریقه د شکر د ادا کولو هغه دا ده چې شکر به وباسي په اندامونو باندې او هغه دي چې د اندامونو به استعماله د الله په بندګۍ کې او بچ به ساتي د الله د نافرمانی نه الله په قران کې اعملوا آل داوود شکرا اې د داوود علیه السلام اولاد شکر کوي
نو شکر کوي مطلب دی چې په اندامونو باندې هغه څه کوي چې کوم درته الله ویلي دي. دغه چې د اندامونو نعمت د الله دی، نو نعمت به استعمالوي د الله په بندګۍ کې او بچ به ساتي د دې نه چې چېرته نافرماني پرې ونه شي. او په دې باندې یو ښه مثال عائشة رضی الله عنها روایت ته په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، وایي چې کان النبي صلی الله علیه وسلم اذا صلى قام حتى تفطر رجلاه. رسول صلی الله علیه وسلم د شپې تهجد کول، دومره اوږد تهجد به کول چې د خپې به وپړسېدې وبچاودې. دا د رسول صلی الله علیه وسلم تهجد و. عائشة رضی الله عنها وایي چې یا رسول الله اتصنع هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. یا رسول الله ته دومره اوږده اوږده منځونه کوې او الله ستا تېر شوي او راتلونکي خطاګانې هر څه معاف کړي. نو هغه به وایي چې یا عائشه افلا اكون عبدا شکورا. ستا دا نه ده خوښه چې زه یو شکرګزار بنده جوړ شم. یعنی دا عبادت ګوره د هغه د شکر د ادا کولو دپاره اندامونه استعمالول د الله په بندګۍ کې، او اندامونه نه استعمالول د الله په نافرمانۍ کې. هسې د قیامت په ورځ که الله چا نه تپوس وکړي چې پلانیه تا په دې لاس باندې غلا کړې وه، یو خو دا نافرماني کړې ده، بیا په دې غلا کې چې د کوم اندام استعمال کړی دا ما در کړی، نو څه جواب به ورکړې؟ د دې جواب ورکړې که د دې بلې ورکړې؟ د کومې خبرې جواب به ورکړې؟ د دې به څه جواب ورکړې چې غلا دې ولې کړې ده؟ بیا د دې به څه جواب ورکړې چې ولې دې پکې هغه اندام استعمال وکړم چې ما در کړی؟ ولې دې پکې هغه اندام استعمال وکړم؟ ځکه په یو عالم پسې یو کس راغی وایي ما له د ګناه اجازت راکړه. هغه وایي ګناه کوه، خو یو څو خبرې ورته ذکر کړه. یو یې ورته دا ذکر کړه، وایي ګناه وکړه خو داسې سبب پکې نه استعمالوي چې الله در کړي دي. د دې نه بغیر ګناه کېدی شي؟ لازم به ته په دې ګناه کې یو نعمت استعمالوي چې هغه الله تعالی در کړی. سترګې به استعمالوي خو الله در کړي، لاسونه الله در کړي، خپې الله در کړي، زړه الله در کړی، زور الله در کړی، هر څه الله در کړي. نو څومره ناشنا خبره ده، د سوچ او د فکر خبره ده چې یو طرف ته د الله نافرمانی، بل طرف ته په دغه نافرمانی کې هغه څه استعمالول کوم چې الله در کړي. نو که تاسو دا وایي چې موږ د دې نعمت شکر ادا کوو، نو هغه به څنګه ادا کوئ؟ د اندامونه به د الله په بندګۍ کې استعمالوي، په ګناهونو کې به نه استعمالوي. دا د اندامونو شکر ادا کول دي. دویم په ژبه باندې تذکره کوو د الله د نعمتونو، او په الله باندې حمدونه او ثناګانې او د الله شکر ادا کوو. دریم په زړه باندې داسې چې په زړه کې دا ساتل چې دا نعمت د الله د طرف نه دی او د الله سره محبت. الله یې موږ له توفیق راکړي دی. دا خبره ساتي چې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې بعض نعمتونه رایت کړي دي، بیا وایي شکر ادا کوئ. او دا خبره م الله کړې ده چې زما په دې بندګانو کې لږ داسې دي چې هغوی شکر ادا کوي. یعنی شکرګزار بندګان د الله سبحانه وتعالی لږ دي. لکه الله په قرآن کې وایي یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. ای ایمان والو خورئ هغه څه، هغه پاک څه چې ما در کړي دي، چې ما در کړي دي. بیا مخکې څه وایي واشکروا لله، او شکر وباسئ د الله، شکر ادا کوئ د الله. وبل ذکر الله وایي ولقد مکناکم فی الارض، الله وایي په دې ځمکه کې مې دله ځای درکړو. وجعلنا لكم فيها معايش، او بیا مې ته د ژوند د تېرولو طریقې وښووې، د هغې دپاره مې ته لارې اسانې کړې. سبحان الله مخکې الله څه وایي قلیلا ما تشکرون. الله وایي ډېر لږ شکر ادا کوئ تاسو. په دې ځمکه کې د اوسېده، په دې ځمکه له پاسه اوسېده، د ژوند تېرولو د طریقې او د لارې د هر څه یې د اسانې کړې، بیا هم شکر نه ادا کوي ډېر. وبل ذکر الله سوي ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته. الله وی زما د قدرت په نښو کې دا ده چې سیلۍ راولېږم، هغه را وریځي وچلی، نو د هغې نه بعد څه راوورېږي؟ باران راوورېږي. ولتجري الفلك بأمره، په دې اوبو کې چې دا کشتۍ روانې، دا هم د الله سبحانه وتعالی طاقت. ولتبتغوا من فضله، او چې په دغه کې ځان له چې د رزق وګټئ، رزق درته میلاو شي، د باران د لاسه، د کشتو د لاسه، د هر څه د لاسه تاسو ته رزق میلاو شي. ولعلکم تشکرون، او دا چې تاسو شکر ادا کړئ، دې لپاره مې دا نعمتونه الله وی درکړي. په بل ځای کې الله سبحانه وتعالی وایي
او دې ته غوږ کېدئ والله اخرجکم من بطون امهاتکم الله تاسو راوویستی ستاسو د میندو د خېټو نه لا تعلمون شیئا هېڅ ته هم نه معلوم هېڅ ته هم نه معلوم د تا ته هم زما نه خبرې اوري تا ته څه معلوم ماشي او مچ دې د ځان نه نشي لرې کولی تا ته څه معلوم که چا دې څه ګزار کړی وی نو د پیشو د منګک نه به ځان نه وی بچ کړی تا ته به هغه ټینګې څه معلوم بلاغین بعد الله سوی وجعل لكم السمع والابصار والافئده او سترګې مې درکړې غوږونه مې درکړو زړه مې درکړو پوهه مې کړې یا الله ولي لعلکم تشکرون د دې لپاره چې تاسو الله سبحانه وتعالی شکر ادا کړئ الله سبحانه وتعالی په دې نعمتونو کې غټ نعمت د دین دی د دې تذکره الله سبحانه وتعالی کړې وی کله چې تاسو مانځه د پاسه او دس به وکړئ داسې طریقې ذکر کړي په سورة المائده کې بیا د تیمم مسله ذکر کړې که چا سره اوبه نه او هغه د جنابت په حالات کې نه هغه به بیا څه کوي او دا خبره الله ذکر کړي بیا په آخره کې الله سبحانه وتعالی دغه آیت په آخره کې الله وی ما یرید الله لیجعل علیکم من حرج الله دا نه غواړي چې په تاسو باندې سختي راولي نو بیا ولې د اودس ته مسلې دي بیا ولې تیمم د مسلې دي ولکن یرید لیطهرکم الله غواړي چې تاسو پاک ژوند تېروئ تاسو پاک اوسئ وليتم نعمته عليكم او چې خپل نعمت په تاسو باندې پوره کړي دین اسلام دا غټ نعمت دی بیا مخکې الله وی لعلکم تشکرون او د دې لپاره تاسو شکر ادا کړئ غټ نعمت په نعمتونو کې هغه کوم یو دی د اسلام دی د عقیده ده او چې څومره شکر د الله سبحانه وتعالی وباسي کم دی داسې یو څو آیتونه ما تاسو ذکر کړو یعنی د الله سبحانه وتعالی کم نعمتونه چې موږ راکړي هغه به څوک شمار کړي ځکه الله سوی وآتاکم من کل ما سألتموه او درکړي تاسو ته هر هغه څه تاسو غواړئ د کوم وخت نه چې موږ پیدا شوي او د اوسه پورې چې الله دا راکړی او الله دا راکړی چې الله دا راکړی او دا راکړی او راکوي و د هغې نه به موږ دا نه دي ویلي چې موږ ماړه شو یاره که اوس یې داسې راکړی چې هغه ختم شي وایي که داسې یې راکړی چې داسې وشو داسې وشو چې راځي بهر ملک ته مسافرۍ نور هېڅ نه چې 500 ریاله تنخوا یې لویه خبره 500 ریاله تنخوا هلته دا قیسې کوي 500 ریاله لوی شی دی سړی کور ته دې رالیږي او 100 ریاله او غټ شی دی بیا چې دلته راشي بیا که ورته ووایي چې 3 ریاله تنخوا ده نه درکوه دا کې ګزاره نه کېږي نه هغه څه چې غوښتو هغه الله ورکړي اوس نور غواړي بیا نور غواړي بیا دا د ادم د بچي طریقه ده ځکه حدیث کې راځي چې اخرنی انسان چې به د جهنم نه روځي الله سبحانه وتعالی به یې راوباسي او دا به هغه انساني چې په توحید باندې مړو خو دومره چې ګناهونه یې کړي نو دا به په دې موحدینو کې مسلمانانو کې اخرنی سړی چې راوځي نو دنه به سکاره جوړ شوي په دې چې اوبو به دی ولمبي چې دی به تر و تازه شي بلکل دغه ځای کې به ناشي نو دی به یو ونه ویني وی به چې یا الله دې ونې ته مې نږدې که نور څه نه غواړم الله ورته نور څه خو نه غواړي نه نور څه نه غواړم هغه ونې ته چې نږدې شي بیا به د هغې نه غټه ونه ویني وی یا الله دغه ونه الله ورته تاویلي نو وی نه بس دغه ونه الله به هغه ونې ته بوځي او نور څه نه غواړم بیا به له وځي بیا به درې ونه ویني چې به دې نه دواړو نه غټ وی یا الله دغې په سوري کې کښېنه به دې را سوری ښه دی الله ورته تاویلي نو بس دا اخري بیا نه غواړم بیا به د جنت دروازې ویني وی به چې الله نور څه نه غواړم خو جنت دې دروازې سره مې که دننه نه ځم خو صرف چې دې دروازې سره شم الله وایي تا خو ویلو چې نور به نه غواړم نه بیا نه غواړم هلته به یې کې الله سبحانه وتعالی نه دی به د جنتیانو هغه خنداګانې او هغه شور شغرب او مزې او چرچې او خبرې دا به واوري زړه کې به دی چې دننه به څه ماحول وي ګورې نو وی به چې الله صرف مې دننه کې دروازې سره ویم خو دننه به یم الله دې ته مخکې وي نه بس داخلي نه چې دی الله سبحانه وتعالی جنت ته دننه کړي نو الله به ورته ووایي د دنیا هغه باچایي دې لیدلې وه په دنیا کې د باچا سره څومره باچایي هغوی او یا الله لیدلې مو وایي د هغې په شان چې لس پیرې کې په دې جنت کې ستا دومره ځای دی نو هغه وایي چې الله ته خاندې ما پورې او ته رب العالمین
یعنی دا ډک جنت ته وګورو هر څه ختم شوي دي او ته ماته وایي ستا دپاره به دي ځای الله ته یې خاندم نه ستا دپاره دغه دي ځه دا خیرنی جنتي دی چې جنت ته به ځي خبره مې دې پورې کوو چې د آدم د بچي دغه طریقه ده که الله وله هغه شی ورکړي کوم چې دی غواړي بیا وایي بل نو بیا وایي بل خیر دی که نه مونږ چې به د مجلسونو کې ناست وې وایي نور څه مونږ څه پکار دي زمونږ څه پکار دي خو چې بس داسې وشي دا ټول خلک دا خبرې کوي بیا هغه کار شوی بیا به نورو پورې نښته چې صرف داسې وشي چې یو سړي 2 کمرې کور جوړ شي وړي کوم دی چې سرې به کې پټي نور زمونږ څه پکار دي بیا چې هغه جوړ کړي بیا به نورو پورې نور هغه وخته پورې نه ځي چې څو پورې یا د سعودي عرب حکومت په زور نه ویستی او یا یې په صندوق کې نه وړی ښه دا هغه سړی دی چې دغه وي 2 کمرې کور چې جوړ کړي نور څه پکار دي لوی شی دی 2 کمرې کور زمونږ دپاره او د وزیم نه الله وی وآتاکم من کل ما سألتموه بیا مخکې الله سوی وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها که چېرې تاسو د الله نعمتونه شمارول شروع کړئ شمار به یې نه کوي ان الانسان لظلوم کفار یقینا انسان څه دی ناشکره دی ظالم دی سبحان الله په قرآن کې 2 آیتونه دي چې پکې دا خبره ده وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها دې ځکه الله سوی خو انسان ناشکره ده د انسان معامله ده الله ولا نعمت ورکوي او انسان څه کوي ناشکري کوي اوس بل آیت ته تاورو ما په هغې کې هم دا خبره چې الله ولا نعمتونه ورکوي خو الله بیا خپله معامله ذکر کوي چې زه بیا مخې ته څه کوم دې ځکه خو مخکې ذکر کړه چې انسان ناشکري کوي هلته الله سبحانه وتعالی سوی وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم دل الله معامله انسان ناشکری کی الله وی زو ته بیا بخانه کوم داغه نه بعد بیا د ایتونو نه بعد بیا رزو د دې سره خبر به ډیر وګدي او د حدیثونو وایو اولنی حدیث کوم چې مؤلف رحمه الله راوړی دی وعن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره رضي الله عنه وي ان النبي صلى الله عليه وسلم اوتي ليله اسري به بقدحين من خمر ولبن د معراج په شپه باندې کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم برتله واسمانونو ته نو داغه مخې ته 2 لوښي راوړی شو په یو کې شراب او په بل کې پیو فنظر اليهما فاخذ اللبن ناغي ته چې وکړو نو باغې کې کوم ورواغستو هغه پیو واغستو فقال جبريل عليه السلام جبريل عليه السلام ته الحمد لله الذي هداك للفطره الله حمد دې ټول صفات د الله لپاره دی اوچت چې تاته د فطرت لارو خوا اندیز کې د حدیث دی په اړه چې جبريل عليه السلام ګور الله حمد وي هر حال کې الله حمد وي بل دا خبر بقیه یاد ساتي چې سیوته وي چې ستاسو کوم خبره چې واغسته د فطرت موافق ته مته زموږ د دین چې کوم دی د فطرت موافق دی زموږ د دین نه دی د صحیح عقل موافق دی کله کله د شوشي چې یو مولوی صاحب خصوصا د قصګو چې کوم د قصګو مولیان سي چلی دوی دې کار کوي چې یو قصه بیان کړي یو جاهل ام پړ بناسي هغه ظاهر کې خوشنی شوی لږه چې لسړي پټکې چولې د مولا نوم په پروت دی خو په زړه کې څه وایي خبره غلطه وکړه خو دې پته نه چې دا غلطه ده کنه خو زړه څه وایي خبره غلطه به چې رب العالمین سره ملاوي چې هغه دې شي عالمي ته پوښتنه کوي دې څه خبره هغه نه ده غلطه وګورئ زما زړه مو وي مته د صحیح دین د صحیح فطرت او د صحیح عقل موافق د صحیح عقل موافق زمونږ د دین د صحیح عقل موافق ته والحمدلله على ذلك بیا ته مخې ته دغوي جبريل السلام وتوي لو اخذت الخمر غوت امتك او کچته شراب دی غسته نو خپل امت ته به گمراهی روان کړي بیا رواه مسلم حدیث او مسلم رحم الله راوړي دلیل چې شراب د گمراهی جړل ده ځکه دې ته ویل کېږي ام الخبائث د پلیتو کارونو مور هغه د شراب دغه نه بعد حدیث ته وعنه رضي الله عنه ابو هريره رضي الله عنه روایت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ورسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبره کړی ده كل امر ذي بال هر هغه کار لا يبدأ فيه بالحمد لله چې هغه کار شروع نشي د کار په ابتدا کې د الله حمد ویل نشي
فهو اقطع نو دا کار نه پوره کی. هر هغه کار چې انسان یې رس کوي چې دا پوره شوی او په اوله کې د الله حمد ونه وي نو دا کار نه پوره کی. رواه ابو داود، حدیث ابو داود رحمه الله راوړی خو سندن کمزور دی. د نور حدیثونو نه دا خبره ثابتېږي چې په هر کار کې په اوله کې د چا نوم اخیسته پکار دي د الله سبحانه وتعالی، او هر هغه کار چې د الله نوم د هغې په ابتدا کې والي هغه کار برکتي، هغه کار الله سر ته رسوي. د هغې نه بعد حدیث دی وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه. ابو موسى الاشعري وایي د ناشنا حدیث دی د غوږ کې دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال رسول سم دا خبره کړې ده اذا مات ولد العبد کله چې د یو انسان زوی مړ شي، او زوی څومره اوچت نعمت او چې مړ شي نو د هغې احساس صرف هغه مور پلار ته چې د چا نه ورک شي او د چا نه لاړ شي. نو څومره اوچت نعمت الله سبحانه وتعالی د چا نه واغس، د دې انسان نه واغس. قال الله تعالی لملائکته، الله ملائکو ته وایي قبضتم ولد عبدي، زما د بنده د زوی سام واغسته؟ فيقولون نعم، وهو يا الله ساتم واغسته. فيقول قبضتم ثمرة فؤاده، دغه د زړه میوه تاسو واغسته. یعنی دا دې د واضح کی چې مور پلار به بچي ډیر مینی د زړه ثمره، د زړه میوه، د زړه خون، د ژوند خون هغه د بچي، او به چې دا بچي سبا لوی شي او د دې مور پلار نافرمانی کوي او د دوی خدمت نه کوي او دوی ته بدې ردي او د دوی کنځلې دوی خیال نه ساتي، د دې بچو باره کې به څه خیال؟ هغه ته او یا الله دغه د زړه میوه مو واغسته، دغه د زړه ټوکړه مو واغسته. الله ته فماذا قال عبدي، په دغه وخت زما د بنده څه وویل؟ هغه ته وی فيقولون حمدك واسترجع، وی الله ستا شکر ادا کو حمد وی او انا لله وانا الیه راجعون وی. دا ګوره د اوچت انسان صفت دی. ډیرو لږو خلکو ته په دغه ځای کې دا توفیق ملاویږي چې هغه په دغه ټیم کې الحمدلله وی. الله ورته څه وایي دغه کې دی فيقول الله ورته وایي ابنوا لعبدي بيتا في الجنه، زما دې بنده لپاره په جنت کې یو کور جوړ کړي، وسموه بيت الحمد، او دغه کور نوم چې دی هغه هم الحمد کې دی، شکر او ثنا. دله په دې نوم باندې کور جوړ کړي. رواه ترمذي، د حدیث امام ترمذي رحم الله راوړی. په دې کې خصوصا هغه خلکو لپاره ډېر غټ زیری دی چې د چا بچي هغه په دنیا کې ته الله سبحانه وتعالی غستی او هغه ته به تکلیف رسېدلی، نو موږ هغه ته دا وایو چې شکر ادا کوو په هر حال کې. الله سبحانه وتعالی دې په بدله کې په جنت کې خاص کور جوړی. او د کې شک نشته چې د بچو فراق دا په مور پلار باندې ډېر زیات ګراني، خو موږ څه نشو کولی ځکه چې دا ټولې د تقدیر مسلې دي او څه چې الله کوي موږ په هغې باندې راضي یو. په هر حال کې د الله سبحانه وتعالی شکر دی. د هغې نه بعد حدیث راوړی وعن انس رضی الله عنه، انس رضی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول صلی الله خبره کړې ده ان الله ليرضى عن العبد ياكل الاكله فيحمده عليها، الله دې وبندنه راضي کی. ګوره ما تاسو ته خبره یو څو درس مخکې کړې وه چې الله ګوره معمولی خبر راضي کیږي، خو موږ کوشش نه کوو. و دې چې ګوره الله راضي کیږي په دې باندې چې یو بنده خوراک وکړي او د هغې نه بعد د الله شکر وباسي او حمد ووایي. ويشرب الشربة فيحمده عليها، او چې کله اوبه وڅښي د هغې نه بعد د الله شکر ادا کړي او حمد ووایي، الله د دې نه راضي کیږي. رواه مسلم، د حدیث امام مسلم رحمه الله راوړی. په هر حال کې الله شکر ادا کول. دا بعد چې ډوډۍ وخوري نه ډډه به ولګي او دا خوله به وازي کړي، شاډرقۍ به وکړي او لکه د نامناسب کارونه به شروع کړي، او کله به روټۍ کې خوند نه و، کله وایي داسې او دغه او دیسو ده. کم سړی چې د نعمت شکر نه ادا کوي دا خبره یې ساتئ چې الله سبحانه وتعالی دنه نعمت اخلي. د دې نعمتونه که ته دا وایي چې نعمتونه په ما باندې بچ پاتې شي که نه او یې سي، نو د هغې دپاره به څه کې شکر به ادا کوي. ما مخکې آیت وایي لئن شکرتم لازیدنکم، چې شکر ادا کوي دا نعمتونه به د باندې ډېرېږي. نو دې په عکس باندې چې شکر نه ادا کوي دا نعمتونه به دنه ختمېږي. الله څه وایي ولئن کفرتم ان عذابي لشدید، که تاسو ناشکري کوئ نو الله وایي دا ساتئ چې ګوره زما عذاب هم ډېر سخت.
الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دی کلی والا مثال ذکر کړی او ناشنا مثال هغه تاسو ته بیانوم او د هغې نه عبرت واخلئ. الله په قرآن کې څه وایي؟ وضرب الله مثلا قريه، الله مثال بیانې دی یو کلی كانت آمنه، دا کلی والا ټول په امن کې مطمئنه، ښه مطمئن ژوند یې ټولو تېرېدو. يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، د هر طرف نه پراخ رزق د کلی ته روان. د کلیوال چې څومره دغه کلیوالو دا ټول مالدار د ټولو سره ښه نعمتونه و، ښه امن و امان و. فکفرت بانعم الله، د الله نعمتونو ناشکري وکړه. الله څه چل وکړو؟ فاذاقها الله لباس الجوع والخوف، الله هغوی ته واغوستوله جامه د لوږې او د یرې، په هغو باندې یره راله او په هغو کې فقیري عام شوه. اوس ګوره زمونږ د ملک ته او زمونږ د علاقو ته همدغه دوه مسلې دي غټې، بد امني او غریبي. امن نشته، مطمئن ژوند نشي تېرولی. دویم غریبي، دا ټول چې څومره مسافر بهر نه څو د غریبۍ د لاسه ناستي، نو د هغې یو بنیادي وجه د الله د نعمتونو شکر نه ادا کول، د الله د نعمتونو ناشکري کول. حدیث کې درځي، امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی د نعمان بن بشیر رضی الله عنهما روایت دی، من لم یشکر القلیل، څوک چې په لږ شکر نه ادا کوي، لم یشکر الکثیر، دی په ډېر هم شکر نه ادا کوي. ومن لم یشکر الناس لم یشکر الله، او څوک چې د خلکو شکر نه ادا کوي، دی د الله شکر هم نه ادا کوي. التحدث بنعمة الله شکر، د الله نعمت را یادول بیانول د شکر ویستلي. وترکها کفر، او د دې پرېښودل د ناشکري ده. نو تاسو ټول ته نصیحت دی، که تاسو دا غواړئ چې د الله سبحانه وتعالی د نعمت په موږ باندې باقي پاتې شي او د همیشه دپاره پاتې شي، نو څه به کوئ؟ د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کوئ او د الله سبحانه وتعالی دعا غواړئ چې یا الله موږ له توفیق راکړي چې موږ ستا شکر ادا کړو. حدیث کې درځي، امام ابو داود، امام نسائی دې دواړو راوړی ده او نورو کتابونو کې هم شته. معاذ بن جبل رضی الله عنه وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم اخذ بيده، رسول صلی الله علیه وسلم دغه لاس یو پیر ونیو روان شو داسې، ورته وی یا معاذ، ای معاذ، د رسول صلی الله علیه وسلم د طریقو چا سره به تو دغه لاس په لاره نیو، او دا د کوم سړی چې داسې محبت والی مینې محبت والی انسان د هغه علامه چې دی چا سره رواني نو لاس کوله لاس ورکوي، دا د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه عامه. نو رسول صلی الله علیه وسلم زما لاس ونیو، بیا ما ته وی یا معاذ، ای معاذ، والله انی لاحبک، په الله مې قسم دی ته زما ډېر خوښ. دا څومره اوچت انسانان د ځمکې په دې مخ باندې پاتې شوي چې الله د هغوی سره محبت کوي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی سره محبت کوي. اوصیک یا معاذ، معاذ وی یو دعا درته خیم وصیت ته کوم په دې عمل کوه، لا تدعن فی دبر کل صلاه، د مانځه نه بعد د نه چېرته دا دعا یې رانشي، اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، یا الله زما مرسته وکړه، ما له توفیق راکړه چې تا یاد کړمه، ستا شکر ادا کړمه او ستا ښه عبادت وکړمه. نو دا دعا یاده کړئ، دا اسانه دعا ده، اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. دا دعا رسول الله صلی الله علیه وسلم ښوولې ده چاته؟ معاذ ابن جبل رضی الله عنه. او په کوم ځای کې چې نعمت ته راښکاره کېږي د هغې شکر وباسئ، که لوی نعمت ته که وړوکی. سلیمان علیه السلام چې کله په لاره روان و او هغه میږو په طرف باندې تیر شو، الله یو میږي پکې خبره وکړه، څه وی؟ قالت نمله یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم. د یو میږي دې نورو ته ووایي د خپلو کورونو ته دې سړو ته ننوځي، لا یحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون. سلیمان علیه السلام او دغه د لښکر هم چېرته میدنه کې خراب هم کېږي او هغو ته به پته نه. الله سوی فتبسم ضاحکا من قولها، اول خو سلیمان علیه السلام د هغې په دې خبره باندې په خندا شو، څه ناشنا خبره یې وکړه. او څنګه ګوره دا میږې که چېرته الله ماله توفیق راکړو زه تاسو ته بیان کوم په دې باندې د میږي نه درس یې زده کړه.
دا میګي ګوره څومره خیر خواله ملګرو ته ویځي، یعنی د میګي د ځان دپاره چې څه خوښوي هغه د نور دپاره هم خوښوي چې دا صفت ګوره په ډېرو انسانانو کې نشته، په ډېرو مسلمانانو کې نشته. نو سلیمان علیه السلام اول وخندل، بیا یې څه وویې؟ وقال رب اوزعني ان اشکر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي. یا الله ماله توفیق راکړه چې ستا د دې نعمتونو شکر ادا کړم. هلته پوه شو د میږي په خبره باندې، نو دا خو د الله نعمت دی، په دې باندې خو هر سړی نه پوهېږي. نو بیا یې ووایي الله توفیق راکړه ستا شکر ادا کړم. درس په آخره کې بعض هغه خبرې هغې ته اشاره کوو چې د هغې د لاسه انسان د الله شکر گزار بنده جوړېدی شي. اوله کې ما ووایي چې دعا غوښته د الله سبحانه وتعالی نه، دعاګانې د الله نه غوښته، لکه څنګه چې رسول صلی وصیت وکړو چاته؟ معاذ ابن جبل رضی الله عنه. او که دا دعا ته یاد نه په عربۍ کې، پښتو کې دې شوی یا الله ماله توفیق راکړه چې ستا شکر ادا کړم، او یا الله ما خپل شکر گزار بنده جوړ کړ. دغه شان د دې خبرې په باره کې سوچ کول چې د الله سبحانه وتعالی نعمتونه ډېر دي، زمونږ ګناهونه زیات دي، نو دا شکر ادا کوو که چېرته په دې باندې الله سبحانه وتعالی نه خلاص شو. راشي چې شکر وباسم د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کړم، که د دې د لاسه چېرته کامیاب شي، د دې د لاسه که چېرته د الله د عذاب نه بچ شي، د دې د لاسه که چېرته زه د الله سبحانه وتعالی د غضب نه بچ شم، او که د دې د لاسه چې د الله ماله جنت راکړي. دغه شان په دې خبره کې سوچ کول چې الله سبحانه وتعالی به د دې نعمتونو تپوس کوي زمانه، د هرې خبرې به دنه تپوس کېږي، نو شکر یې ادا کوه. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. د قیامت په ورځ به د هر نعمت په باره کې تپوس کېږي. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما د دې په تفسیر کې وایي د نعیم مطلب دا دی روغ بدن، روغ بدن او داسې چې ته خورې او داسې چې د خوشی کې دې تپوس به نه کېږي. ستا دا بدن چې روغ دی او تا سره چې له نعمتونو یې قسمه قسم د دې هر څه به دنه تپوس کېږي د قیامت په ورځ. امام مجاهد رحمه الله وایي عن كل لذة من لذات الدنيا. د نعیم مطلب دی هر هغه خوند چې تا په دنیا کې اخیستی دی، د هر څه به دنه تپوس کېږي. او یو طریقه دا ده، او دا به آخرنی ذکر کو، چې د دې سره انسان شکر ادا کوي د الله سبحانه وتعالی غریبانانو حالاتو ته کته، هغه خلکو ته کته چې هغه ستا نه په دې نعمتونو کې څه دي، هغه لاندې دي، او هغه خلکو ته مه ګوره چې ستا نه بره دي. بره خلکو ته په دین کې ګورې، په دیندارۍ کې به ګورې. یو سړی ستا نه په دین کې اوچت دی هغه ته ګوره، یو سړی ستا نه په مال کې اوچت دی پرېږده، هغه ته ګوره چې ستا نه په مال او په نعمتونو کې کمزوری، نو تا سره به قدر پیدا کېږي د دغه نعمت کوم چې الله سبحانه وتعالی تعالی درکړی. هلته موږ په غټو غټو پورې نښتي یو، نو هغې د لاسه هغه کم نعمت چې موږ سره دی هغه موږ ته څه ښکاره شو، هغه سپک ښکاره شو. خو شاته چې څومره غریبانان دي هغوی ته وګوره، فقیرانو محتاجانو ته وګوره، او بیا خپل ځان ته وګوره. نو کله چې ته دې شي وکړې نو بیا به د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کړې. دې سره چې زموږ د درس هم اختتام ته ورسېدو، یو څو خبرې وي د الله سبحانه وتعالی د شکر ادا کولو په باره کې. اگر که دې باندې چې سړی خبرې کوي نو ښه ډېرې خبرې پې کېدی شي، خو دغه به کافي انشاءالله. او زما چې کوم مقصد و هغه ستاسو زړونو ته دا خبره او ستاسو دماغو ته دا خبره در رسولو چې په هر حال کې د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کول پکار دي، په هر حال کې د الله سبحانه وتعالی حمد او ثنا ویل پکار دي، او کله چې د باندې مصیبت او سختۍ نو په هغه وخت کې صبر کول پکار دي. او زما د امید دی چې انشاءالله په دې خبره باندې به تاسو ښه رسېدلي یئ، او بله چې دا صفت په ځان کې به پیدا کوي که نه. په معمولي خبره هر څه چې معمولي وړي کې نعمت ته څوک تپوس کوي د الله شکر، په هر حال کې د الله سبحانه وتعالی شکر دی، په هر حال کې د الله شکر دی. د اوچت صفت دی، دا په ځان کې پیدا کوي، خپلو بچو ته وښایي، خپلو ښځو ته، مشرانو ته، کشرانو ته، ټولو ته دا خبره وښایي چې په هر حال کې به د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کوئ. داسې خبرې مه کوئ چې د هغې نه دا بین راځي د ناشکرۍ، او داسې خبرې مه کوئ چې د هغې نه دا واضح کېږي چې دا سړی ناشکري کوي، د الله د نعمتونو اعتراف نه کوي. الله سبحانه وتعالی په موږ ټولو باندې رحم وکړي. الله سبحانه وتعالی څنګه چې په دې مبارک جومات کې موږ یو ځای کړي، الله سبحانه وتعالی دغه شان موږ د خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت الفردوس کې یو ځای کړي، او الله سبحانه وتعالی زموږ
کم نعمتونه چې په موږ باندې دی الله دا برقرار ساتي او الله سبحانه وتعالی موږ له مزید نعمتونه راکړي او الله سبحانه وتعالی زموږ د ناشکرۍ د لاسه زموږ د نعمتونه نه اخلي او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي چې موږ دغه شکرګزار بندگان جوړ شو او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي چې الله دې سي عبادت وکړو لکه څنګه چې الله پکاري. هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.